جلال آباد یو شمېر اوسېدونکي له ښاریانو غواړي چې ښاري فرهنګ په نظر کې نیولو سره د ښار پاک ساتلو برخه کې خپل مسؤلیت ترسره کړي. حیدر او خان اغا له هټیوالو ښاریانو غواړي چې کثافات په خپل ټاکلي ځایونو کې وغورځوي تر څو د بارانونو په مهال د ویلو د بندېدو مخه ونیول شي. د درنو ښاریانو هیله دا ده چې خپل کثافات په اړوند ځایونو کې واچوي تر څو باد و باران په وخت کې ویالې بندې نه شي او اوبه سړکونو سرته راولوي. اوسېدونکي هم پکار ده چې دغه لښتیو کې چې د خلکو لکه هر شی پکې غورځوي پکار ده چې دا پکې ونه غورځوي او د چاپېریال ساتنه وکړي او ټول دکاندارانو ته پکار دی چې دغه شیان په دې هغه ته ونه غورځوي ځکه چې د لارې بیا ټولې اوبه په لارو باندې راځي او ښاروالۍ نه هم غواړم چې پکار دی چې وخت په وخت باندې چې دی لکه دغه لښتي پاک وساتي او خلکو ته مزاحمت جوړ نه شي. په ورته وخت کې د جلال آباد ښاروالۍ ویاند بخت جان مراد وایي د ښاروالۍ تنظیماتو کارکوونکي 4 ساعته د ښار پاک ساتلو برخه کې په دنده بوخت دي او له هټیوالو ښاریانو غواړي چې کثافات یې په ټاکل شویو کثافتدانو کې وغورځوي تر څو د بارانونو په مهال د ویلو د بندېدو سبب نشي. همدغه کثافات دي چې بیا د اوبو په مهال باندې بارانونو کې دا په بوړکونو کې همداشان د پلچکونو لاندې بند پاتې کېږي او اوبه په سړکونو باندې راخیږي. نو موږ د هټیوالو سره همداشان اصنافو اتحادیې سره دلته د مارکیټونو مالکینو اتحادیې سره دوی سره دا خبره هم کړې وه تر ډېره پورې دوکاندارانو وړې کثافتدانۍ خپلو دوکانونو مخ ته لګولي اما اوس هم دغه چاره تقریبا تر ډېره پورې نه ده ترسره شوې. نو هیله لرو په دغه برخه کې د ښاروالۍ د تنظیمي پرسونل لاسنیوی وکړي تر څو د باد و باران په مهال باندې د غټو ستونزو سره مخ نه شو. بل لور ته د ننګرهار کسبګرو او هټیوالو خونې مشر حاجي باز محمد ځوانمل وایي په دغه برخه کې له هټیوالو سره ناستې شوي او هغوی ډاډ ورکړی چې کثافات به په ټاکل شویو کثافتدانو کې غورځوي او په دغه برخه کې به له جلال آباد ښاروالۍ سره همکار وي. په خپلو ټولو هټیوالو کسبګرو غږ کوم چې د ښاري فرهنګ د پیاوړتیا په خاطر دغه ټول دودونه په نظر کې ونیسي او خپل کثافات په هغه میانو ځایونو کې واچوي تر څو زموږ د ښاري ویالې بندې نه شي او د خلکو د تکلیف او مزاحمت سبب ونه ګرځي. یاد دې وي چې په جلال آباد ښار کې د بارانونو په مهال د همدغو کثافاتو له امله ویلې بندېږي چې اوبه سړکونو ته راوځي چې له امله یې ښاریان له ستونزو سره مخ وي.